بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګران کتونکو زه یم ستاسو قربانه هیره حیات د پروګرام د شمع کوکینګ شو کې تاسو ته هرکلی وایم. شمع کوکینګ شو بولې دل کې بول یا کینولا کوکینګ آیل چې کوم موږ خپل لایف کې یوز کوو زیات تر زموږ نه دا فیډبیک راځي چې ها کم کوکینګ وشي کم پخلی چې موږ دلته وکړو واقعي چې هغې چې کم ټیسټ وي هغې اپلای کې کور کې کوکینګ وشي زموږ شمع کوکینګ آیل کې کوکینګ وشي غوړو چې کم دي هغې کې کوکینګ وشي نو ټیسټ هم د هغې پته ولګي او فیډبیک هم ډېر ښکلي را روان دي. فرسټ اف آل تھینک یو به د هغې کوم شکریه چې تاسو ډېر ښکلي فیډبیکس راکوئ. ګرانو کتونکو په دې پروګرامس کې موږ سره ګیسټ هم راځي موږ پخلی هم کوو خبرې اترې هم کوو ګپ شپ لګو خو زموږ فوکس وي چې موږ هغه پخلی مخې ته کوو چې کم هر کور کې دا سوال وي چې نن به څه پخیږي یا به نن څه پخوو نو دا کوېسچن هر کور کې وي. نو راځو زموږ شیف دی نور شیروان کم موږ سره هر هفته کې وي موږ سره پروګرام کوي او پخلی کوي نو هغې سره به هم خبرې اترې کوو چې نن به هغې موږ ته څه وړاندې کوي. السلام علیکم نور شیروان څنګه یې تاسو؟ وعلیکم السلام څنګه تاسو ټیک ټاک؟ زه ښه یم تاسو ښه؟ الله شکر ایز ا یوزول سمایلی فیس. تھینک یو. ها نور شیروان دا راته ووایه چې نن به تاسو موږ ته څه پخلی کوئ کوکینګ به څه وي؟ نن موږ هغه راوړی دی یو چکن ویجیټیبل بریاني ده صحیح او سره موږ شامي کباب جوړو. ښه جی نو د دې ریسیپي څه ده؟ دا چکن ویجیټیبل بریاني چې کوم تاسو نور کې ګران کتونکو ما تقریبا 2 چیسټ لایټ هغه شو سلایس هغه به چې داسې کیوب کټ کړي دي کنه تاسو کو داسې کیوب کټ کړي دا 2 چیسټ پیسز دي کنه پیسز چکن اوکې او دا چې کوم ویجیټیبل هم پال کړی دی چې کوم دینو مټر یو پیاله گازري یو پیاله او الو چې کوم دی نو تاسو آپشنل دي تاسو اچوي او کنه چې تاسو خپل خوښه خو ما هاف پیاله بوایل کړی دي. دې کې ګران کتونکو شمله مرچ او بند ګوبي مچول کېږي خو هغه چې موږ څنګه دا دم کېږي نو هغه تاسو بیا وروسته اچولی شئ لکه دم وخت تاسو نشئ اچولی د هغې کلر خرابېږي. او دې کې چې موږ بریاني مساله به اچو ماسته به اچو او دا به ستاسو مخکې بیا فرای کړو. ټول نه مخکې چې ما اخیستي دي تقریبا 4 ټیبل سپون شمع کوکینګ آیل هغې کې مې چې اوږه ادرک پیس داسې فرای کړي دي دا لا زګ دګ دي دوی ته ما په خیال سم ښکاري به نه کړم. دې کې به چې کوم دی موږ اوس چکن شاملو. اوکې د تیلو نه مخکې تاسو به دې کې څه اچولي دي؟ دې کې اوږه ادرک پیس اوږه ادرک پیسټ اچولی دی. یو ټیسپون صحیح شو. یو ټیسپون دا ډېر زیات فرای شو نو ما ځکه एकदम واچولو که نه صحیح شو صحیح شو صحیح شو. دا دغه اوږه ادرک پیس نه یو ټیسپون اچولو او سره چې کوم دی 2 چیسټ پیس چې کوم دی ما کیوب کټ کړي هغه مې واچولو دا چې ښه فرای شي دې کې موږ مسالې اچو ماسته به اچو اخر کې به ویجیټیبل اچو او بیا به چاول کې د باندې دم دي هغه به وخت سره ورسره تاسو مخکې. ها نو شیروان تاسو ویل چې په دې کې بریاني مساله هم استعمالوو نو د دې نه علاوه څه بل څه یوز کولی شو سپایسز کې؟ سپایسز کې تاسو خپله مرضي ده بریاني مساله باران تیار هم ملاویږي تاسو کور کې هم جوړولی شئ. دې کې تاسو مختلف لکه ویریشن کولی شئ تاسو زیره اچولی شئ تاسو چې دې کې الو بخارا مکس کولی شئ نو هغه ډفرنټ د هغې بیا پلاو هغه راځي لکه هغه بل ریسیپي جوړه شي. او ما څه کې ویجیټیبل نه کړی. صحیح شو. اور دا ټایم څومره اخلي؟ دا تقریبا ډېر کم علي 10 نه 15 منټ پورې 10 نه 15 پورې. موږ سره دا یو ډش دی نن ریسیپي شامي کباب هم دي شامي کباب پسې به تاسو بیا سره کله فرای کوم. ټیک شو نور شیروان تاسو خپل ټایم واخلئ او موږ به راځو خپل ګیسټ سایډ ته. ګرانو کتونکو نن موږ سره بلنه کړې ده فوټاګرافر چې کوم هغې خپل فیلډ ته راغلي دي سندس شاه هغې خپل فیلډ ته راغلي دي فوټاګرافي هغې څنګه زده کړې ده شوق څنګه راغلی دی فیملی سایډ نه څه ایشوز دي دا ټولې خبرې به کوو ځکه چې زموږ معاشره کې زیاتر د فیمیل ایشوز ډېر راځي که هغه هر یو فیلډ کې وي. نو راځو خپل گیسٹ سائڈ تا سندس شاہ سر نن خبر اتری کو چاہیے سر. السلام علیکم سندس، کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، میں ٹھیک ہوں، آپ لوگ کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک شکر الحمد للہ. فرسٹ آف آل تھینک یو سو مچ، آپ آئی ٹائم دیا، تھینک یو سو مچ بلانے کے لیے، تھینک یو سو مچ. اچھا سندس، چونکہ آپ جانتی ہے کہ پشتو پہ ہمارا جو ہے زیادہ تر دیکھا جاتا ہے، اردو اسپیکرز بھی ہے زیادہ تر دیکھا جاتا ہے، لیکن ہم فوکس کریں گے کہ ہم پشتو میں آپ سے کویسچن کر دیکھتے ہیں کہ آپ کو پشتو کتنی سمجھ آتی ہے وہ بھی ایک ٹیسٹ کر لیں گے نا. اچھا سندس، دارا تو وائے چدی فیلڈ تراتلو سم مقصد وہ وائی یو جوائن دس فیلڈ؟ میں تو خیر بچپن سے ہی مجھے آرٹس اینڈ کرافٹ کا بہت زیادہ شوق تھا. ویسے بائی پروفیشن میں فائنینس
प्रोफेशनल हूँ, मैंने ACCA क्वालिफाई किया है. वेरी गुड. लेकिन बाय पैशन मुझे हमेशा से आर्ट्स और क्राफ्ट का शौक था. देन फोटोग्राफी रन्स इन द ब्लड काइंड ऑफ, क्योंकि मेरे फादर भी फोटोग्राफी करते थे एज अ पैशन ऑन मी. अच्छा. तो वो फोटोग्राफी स्लोली शुरू की, तो उसमें मुझे अच्छा लगने लगा, उसमें ग्रोथ अच्छी थी, एंड दैट वाज समथिंग कि जो मुझे पसंद थी शुरू दिन से. तो बस इसी तरह करते करते स्लोली एंड ग्रेजुअली आई शिफ्टेड टू फोटोग्राफी फुल टाइم. صحیح. څومره چې زوی یم نو زما هم فوټوګرافي ډېره خوښه ده او زه ګورم چې کم یو شیز ماته لګي چې دنه به پکچر کلی کیپچر کیږي نو سډنلی زه هغه پکچر واخلم. دا راته وایي چې فوټوګرافي دپاره څه پکاري؟ کریویټیویټي، مائنډ کریویټیویټي پکار وي. تاسو څه وایي څه ویژن پکار وي؟ آف کورس کریٹیوٹی تو ضروری ہے، پلس اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہارڈ ورک اینڈ کنسسٹنسی بہت ضروری ہے. بیکاز جب کریٹیوٹی ایسا نہیں ہے کہ لائک دا فرسٹ پکچر میں نے جو لی تھی وہ دنیا کی سب سے ورسٹ پکچر ہو سکتی ہے، لیکن یعنی یو کیپ آن ڈوئنگ اٹ، کیپ آن پریکٹسنگ، تو اس کے بعد پھر آپ کے اندر وہ ویژن ڈیولپ بھی ہوتا رہتا ہے، پھر آپ انسپریشن لیتے ہیں. اب تو ماشاء اللہ اٹس اے گلوبل ورلڈ، تو انٹرنیٹ پہ ہر طرح کا کانٹینٹ اویلیبل ہے، تو آپ کا ویژن ڈیولپ ہوتا ہے، آپ کا جو آنکھ ہے دیکھنے کی، نظر ہے جو ایک چیز کو دیکھنے کی، وہ ڈیولپ ہوتی رہتی ہے. اور یہ کیپ آن ٹرائنگ اٹ، تو وہ میرے خیال میں کنسسٹنسی اور پریکٹس یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے ایز along with the creativity. ها ګران کتونکو ما یو خبره نوٹ کړې ده، میل ډیسیژن کې او د فیمیل ډیسیژن کې کافي ډیفرنس وي. که فیمیل یو فار ایگزامپل ډریس چوایس کوي یا میل چوایس کوي نو ډېر ډیفرنس وي. تاسو وایئ چې میلز مونږ زیاتره ګونو فوټوګرافر وي، نو تاسو څه وایئ چې آیا دغې فیلډ ته راتلو د هغې او ستاسو چوایس د فیمیل چوایس او د میل چوایس کې فرق وي؟ لائک ایز فار ایگزامپل فیمیل یو پکچر وباسي هغه ډفرنٹ وي، میل وباسي هغه ډفرنٹ وي، مینس کې فرق څه وي؟ میں سمجھتی ہوں کہ شروع سے جو ہے ویسے تو یہ میل سائڈ پہ رہا ہے یہ جو پروفیشن ہے، لیکن ایز سون ایز جس میں لڑکیاں آتی گئی ہیں تو اس میں ایک ڈفرینٹ ویژن آتا گیا ہے، کیونکہ بیکاز جو ایک کیونکہ آئی ایم اے ویڈنگ فوٹوگرافر مینلی، تو ویڈنگ جو ہے وہ مینلی عورتوں کا ایونٹ ہوتا ہے، اور وہ اس نظر سے یا اس جس طرح سے وہ دکھنا چاہتی ہیں، جس طرح سے وہ خوبصورت لگنا چاہتی ہیں، یا جو ایک ایک چھوٹی چھوٹی چیز اسپیشلی دا ڈیٹیلز جو میں نے نوٹس کیا ہے یا جو مجھے فیڈ بیک آیا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو میل ہوتے ہیں اب تو ظاہر ہے وہ ود ٹائم وہ بھی لرن کرتے ہوں گے کہ ڈیٹیلز، لیکن شروع میں یہی تھا کہ میلز ڈو ناٹ گیو انٹینشن ٹو دا ویری اسمال ڈیٹیل، جو لڑکیاں ایک ایک چیز میں انویسٹ کرتی ہیں تو وہ ان کو نہیں سمجھ آتی کہ یہ لڑکی نے بہت سوچ کے یہ پنک رنگ یہاں کیوں لگایا ہے، یا بہت سوچ کے یہ ڈیکوریشن کا پیس اس کونے میں کیوں پڑا ہے، تو وہ ایک لڑکی سمجھ سکتی ہے. تو دیٹ از دا کائنڈ آف اے ڈفرینس. لیکن اب یہ کہ کیونکہ وہی میں کہوں گی اٹس اے گلوبل ورلڈ، جو بھی آپ کا ویژن ہوتا ہے وہ اسپریڈ ہو جاتا ہے، اور پھر وہ بھی اس سے انسپریشن لیتے ہیں میل بھی کہ کیسے کیپچر کرنا چاہیے، لیکن یہ پلس رہتا ہے لڑکیوں. اچھا سندس مجھے یہ بتائیں کہ فیملی کے سائڈ سے د فیملی همیشه ایشوز دا وی کنه چې فیمیل به زمونږ سوسایټي داسې ده چې فیمیل چېرته ځي نو د اسپیشلی د فیمیل لپاره روري که بابا وي یا امی وي هغې زیاتر منع کوي چې دلته به نه ځي هلته به نه ځي. داسې ایشوز راغلي دي فیس شوي دي؟ نہیں ایز سچ تو شکر الحمدللہ میری فیملی کی طرف سے کوئی ایشو نہیں رہا، بلکہ وہ لوگ ہمیشہ سپورٹیو رہے ہیں. انیشیلی جب میں آؤٹ اسٹیشن جا رہی تھی تو میری امی اور بھائی دونوں ساتھ ہوتے تھے فار مائی سیکورٹی، لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا کہ نہیں جاؤ گی. مطلب وہ آ کے اور پھر 4-4 5-5 گھنٹے گاڑی میں بیٹھے ویٹ کرتے رہتے تھے جب آئی واز شوٹنگ ان سائڈ. اسی طرح چیزیں ڈیولپ ہوتی ہیں اور گرو کرتی ہیں. اور جہاں تک سوسائٹی کی بات ہے، یہاں سوسائٹی میں ہے پرابلم، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ دیر آر ٹو ایکسٹریمز. شاید ہم اس چیز کو زیادہ نوٹس کرتے ہیں کہ جہاں پہ پرابلم آتی ہے، جیسے سپوز پبلک ٹرانسپورٹ میں یا باڑے کی بس میں ہوتا ہوگا، لیکن جو میرا ایریا ہے، میرا کلائنٹیج ہے، وہ ہمیں بہت زیادہ عزت دیتا ہے. اینڈ دیٹ از دا مین تھنگ کہ جس کی وجہ سے ہم اب اور لڑکیاں بھی آ رہی ہیں، اور کیونکہ وہ لوگ بہت اس چیز کو عزت کی نظر سے دیکھتے ہیں کہ ہماری انکریجمنٹ بھی ہے. ہاں وہ ان کے میل اس چیز کو بہت یہ چیز عزت کی نظر سے دیکھتے ہیں کہ ہماری فیمیلز ان کی طرف سیکیور ہیں. لائک میل نہیں ہے وہاں پہ ہماری ناچ رہی ہیں یا کچھ بھی اپنا انجوائے کر رہی ہیں تو ان کی پرائیویسی ڈسٹرب نہیں ہو رہی، تو وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں اور ہمیں زیادہ عزت دیتے ہیں ایز کمپیئر ٹو دیٹ. اچھا سندس، آپ نے جس طرح کہا کہ میں ایونٹس پہ جاتی ہوں، ویڈنگ ایونٹس ہو وہاں پہ میں فوٹوگرافی کرتی ہوں، کوئی فنی واقعہ ہوا ہو، فار ایگزامپل زدہ ہوئے مٹیریل پکچر اوکل دی دا پکچر اوکے بیڑا غرق کر دیا ہو اپنا، یا کوئی ایسا فنی تو خیر ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ جو بچے سامنے آتے ہیں پھر ان کو ہمیں پکڑنا ہوتا ہے، پکڑ کے کہیں نہ کہیں
कहीं ना कहीं एक दो लगा के भी भगाना पड़ता है। कभी कभी उनकी पेरेंट्स भी होता है। अच्छा, कभी कभी हमें क्लाइंट ये कहता है कि आप जरा इसको मारें, मतलब वो कहते हैं कि हम तो इनको हाथ नहीं लगा सकते, आप जरा इसको मारें, मतलब जोर की लगाएं, डर जाएगा, ताकि डर जाए ना। तो हमें थोड़ा सा ये प्रैक्टिस भी करनी पड़ती है। या हमारे जो वो स्टैंड वगैरह होते हैं उनसे ही किसी ना किसी को किक मारनी पड़ती है। ये द पॉइंट इज कि आखिर में वो कहेंगे कि आपने लोगों को क्यों नहीं हटाया, बिकॉज हम यहाँ बैठ के देख रहे हैं कि वहाँ क्या हो रहा है। सेकेंडली ये होता है कि जब हम स्टेज के इस तरफ बैठे हैं तो हमारे पीछे जो लोग बातें कर रहे होते हैं ना सामने वालों की, वो भी उनको ये सुनने पड़ते हैं। नहीं, उनको ये पता होना चाहिए कि वीडियो चल रही है तो उसमें रिकॉर्ड भी हो रहा है। तो थोड़ा सा ये भी एहतियात करनी चाहिए। ये बात भी है। दारा तो वाई चिकल तासु दे फील्ड तरत लई नो द दिन अलावा तासु सम माइंड वो च आया ज दी फील्ड तक फॉर एग्जांपल जमा फैमिली जे सपोर्ट ना कम नो बल फील्ड त बस जम ना कम फील्ड भी नहीं। आई ऑलरेडी टोल्ड यू कि मैं पहले से फाइनेंस तो मेरा था। अच्छा, और ACCA हाँ मैं क्वालिफाई कर चुकी थी। मैं 7 इयर्स एक्सपीरियंस जॉब किया है, यहाँ की, दुबई में की। ये साथ साथ चलता रहा अंटिल अनलेस कि मैंने ये रियलाइज़ किया कि मैं इस चीज़ में स्विच कर जाऊँ कम्प्लीटली। अदरवाइज मेरे ख्याल में 3-4 साल दोनों साथ साथ चलते रहेंगे। लाइक वीकेंड्स मेरे फोटोग्राफी के होते थे, वीकडेज मेरे ऑफिस के होते थे, तो वो दोनों चीज़ें साथ साथ, और अभी भी दोनों चीज़ें साथ साथ चलती हैं। लाइक आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू डू CIA सर्टिफाइड इंटरनल ऑडिटर। तो उसको भी साथ साथ ग्रो रखती हूँ, बिकॉज आजकल का आप देखिए सिनेरियो ऐसा है ना कि जब शादियों के लिए ऑप्ट किया था तो आई वॉज थिंकिंग कि शादी विल बी द लास्ट थिंग जो लोग नहीं करेंगे, और कोरोना में शादी वॉज द फर्स्ट थिंग जो ख़त्म हुई थी। ठीक है, उससे उस वक्त रियलाइज होता था कि कोई तंदूर या कोई मेडिकल शॉप होती तो वो चलती रहती, शादी तो सबसे एंड में उन्होंने खोला ना। तो ये ऐसी अनसर्टन सी दुनिया हो गई है कि दोनों चीज़ें साथ साथ चलाते हैं कि कभी भी किसी भी चीज़ की ज़रूरत पड़ सकती है। सही सुंदस खबर अतरी बको गपशप लगो ग्रानु कतुन को यो वड़े को तमिल जु चरता सीमा मुंग सरे हो सही। वेलकम बैक ग्रानु कतुन कुमुंग सरनन बलन कड़ी दा सुंदस शाह फोटोग्राफर दा खपल ACCA फील्ड के हम लाड़ मक के डिफरेंट अचीवमेंट हम आगी हासिल कल वसर आगी गुरु ची सुमर चैलेंजिंग आई त मखे तरा गली दी या स टेस्ट कोल पारा स चैलेंजेस स मखे त फेस शिवी दी नूर करना सुंदस दारा तो वाई ची बास फोटोग्राफर्स दा सीवी ची आगी यो टेस्ट होंदे वर गई इत यो टेस्ट मिलोशी यो चैलेंज मिलोशी ब्याई की ची कम दे पार्टिसिपेशन कोल भी सदा से रागली थी सासू लाइफ की? नहीं, वो ऐसा मैंने कहीं पार्टिसिपेट तो किया नहीं, बिकॉज मोस्टली आपको जैसे पता है मैंने फिर बताया कि मैं वेडिंग फोटोग्राफर हूँ, और मोस्टली जो अभी पाकिस्तान में कॉम्पिटिशन चल रहे हैं दे आर लाइक लैंडस्केप या स्ट्रीट फोटोग्राफी वगैरह के होते हैं। दैट इज़ नॉट माई थिंग, उसमें तो कभी पार्टिसिपेट नहीं किया। लेकिन हाँ, व्हेन आई वाज वर्किंग इन दुबई तो वहाँ पे जो है खलीज टाइम्स का आपने नाम सुना होगा, उनका एक मैगजीन निकलता है वेडिंग वाओ के नाम से। दैट इज़ हर साल वो एक वेडिंग सीरीज़ निकालते हैं, बिकॉज चूँकि मैं वेडिंग फोटोग्राफर हूँ तो उसमें एक 8 पेजेस का स्प्रेड होता है, जिसमें क्योंकि इट्स अ मल्टी नेशनल काइंड ऑफ अ प्लेस, तो वो इंग्लिश वेडिंग और अरेबिक वेडिंग, इंडियन एंड पाकिस्तानी, ये 8 लुक्स उसमें बनाने थे। तो उसके लिए अप्लाई किया था, तो वो फिर हमें मिला और फिर मैंने वो पूरा मैगज़ीन कवर किया, और दैट वाज एन अचीवमेंट जो कि इस फील्ड में मुझे मिली थी। हाँ, सिंह जी तासु खबर का मैरिड लाइफ तासु मैरिड हुम ये फैमिली पेरेंट्स साइड ना होता सुवेल जी सपोर्ट हो, इन लॉज साइड ना दस खरगनई बवरतु आई पश्तो के द आगे साइड ना फेसेस डिफिकल्टीज होते हैं सो बेबीज आई थिंक मेरी बच्ची भी है। अच्छा, वो तो खैर मेरी अम्मी संभालती हैं, वो बहुत बड़ा सपोर्ट है मेरे लिए। अब तो माशाल्लाह वो स्कूल जाने लग गई है, लेकिन ये है कि ये थोड़ा बहुत तो होता ही है उनकी तरफ से कि मतलब घर को टाइम दें, या ऑफ कोर्स घर का वो कुकिंग और वो सब कुछ तो नहीं हो सकता, लेकिन ये होता है कि फिर भी मेरे चूँकि हस्बैंड इस चीज़ को सपोर्ट करते हैं और उनके लिए काफ़ी सपोर्टिव रहा है, तो फिर वो मेरे साइड पे रहे हैं, तो यू कैन जस्ट इग्नोर दैट। लेकिन ये होता है कि टाइम कुछ ना कुछ, वो कहते हैं लोग तो कुछ कहेंगे ना, लोगों का काम है, इग्नोर तो नहीं कर सकते, बस ये बहू कर भी लेकिन ये है कि आई वाज लिविंग लाइक अब्रॉड, तो फिर मुझे इतना थोड़ा सा कम ही सुनने को मिला या थोड़ा कम इंटरफेरेंस। प्लस ये है कि मेरा चूँकि काम इस तरफ ज़्यादा है अब
پشاور اور کے پی کی طرف, بیکاز وہی فیمیل فوٹوگرافر, فیمیل ٹیم, تو وہ اس طرف زیادہ چیزیں ہیں, تو وہ اتنا زیادہ انٹرفیئرنس نہیں ہے, لیکن کبھی نہ کبھی تھوڑا بہت ہوتا ہے, جسٹ اگنور اٹ. اوکے, مطلب آپ جو ہے ان کا مینیج کر سکتی ہیں. ہاں کر لیتے. اچھا, آپ کے ساتھ فیمیل ٹیم بھی ہے, جی بالکل. کسی آرگنائزیشن کے ساتھ کام کرتی ہے کہ نہیں, بس جسٹ آپ نے اپنا خود کا ٹیم بنایا ہے؟ اچھا, اس طرح ہے کہ وہ شروع میں تو اٹ واز مکس آف ایوری بڈی, مکس آف فری لانسرز جسے کہہ سکتے ہیں, جو اپنا کام بھی کرتی ہیں اور فری لانسنگ بھی کرتی ہیں. لیکن ود ٹائم مجھے کافی لڑکیاں اپروچ کر رہی تھیں کہ ہم نے سیکھنا ہے, لائک ان کو کچھ بھی نہیں آتا تھا, زیرو تھا ان کا بیک گراؤنڈ یا ایکسپیرینس, تو میں نے پھر ان کو یہی اس طرح سے پھر میں نے آپٹ کیا ہے کہ لائک آئی ول ٹیچ یو ایوری تھنگ اسٹارٹ ٹو اینڈ سے, آپ میرا اکوپمنٹ یوز کرو, لیکن پھر یہ ہے کہ ان کے ساتھ 2 سال کا کانٹریکٹ ہے, تو وہ کچھ اس میں سے جو ہے وہ میری اپنی ٹیم ہے جو 2 سال کے کانٹریکٹ پہ چلتی ہے. اس کے بعد ظاہر ہے وہ لرننگ کر کے جب باہر نکلتے ہیں تو اپنا کام اسٹارٹ کرتے ہیں, اور کچھ فری لانسرز ہیں, تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے. ہاں, تاسو سره ACCA هم کړی دا. نو فوټوګرافر هم تاسو یو شوق دی, وایم چې دا یو اکټیویټي تاسو کوم خپل لایف کې کوئ, دا ACCA نه تاسو څه واغستل؟ ACCA لایک اټس ډیفیکلټ چې هغه پاس کې, اور بیا دغه نم څه فائدہ اوچته کا؟ اچھا, ACCA جو ہے وہ اس سے آف کورس ایک انٹرنیشنل ڈگری, اور اس کی اسٹارٹ میں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ میں نے کافی اچھی جابس بھی کی ہیں, دبئی میں بھی جاب کی ہے, تو اس سے یہ ہے کہ میری جو جاب مارکیٹ جب میں جابس کرتی رہی ہوں تو اس سے میرا گروتھ بہت ہوا ہے. ACCA کی بیس پہ جب میں نے جابس کی ہیں, ظاہر ہائی اینڈ جابس تھیں, تو بڑے لوگوں کے ساتھ بیٹھنا یا ان کا بزنس ڈیلنگ کرنا یا ان کا فائنانسز کو ڈیل کرنا, دیٹ ہیز بین اے ویری بگ پلس. اور آف کورس یہ ہے کہ جو ایک ایجوکیشن کی گروتھ ہوتی ہے, یا آپ کا جو بات چیت کا ایک طریقہ ہوتا ہے, یا دا انٹرنل کانفیڈنس دیٹ اٹ گیوز, بالکل وہ بہت بڑا پلس ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو لیٹس سپوز کوئی مطلب نارمل ایجوکیشن میں ہو. تو یہ دونوں چیزیں مجھے میرے بزنس میں بہت ہیلپ کرتی ہیں. اچھا, صحیح ہے. کویسچنس تو بہت زیادہ ہے, کوئی میسج ایز اے فیمیل, جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ فوٹوگرافر فیمیل میں بہت زیادہ کم ہے, اور وہ سوسائٹیز ہے جو فیملی سائڈ سے سپورٹیو ہیں, تو کوئی میسج اگر آپ دینا چاہتے ہیں ایز اے فیمیل کو, ان کی فیملی کو؟ بس فیمیل کو یہی میسج ہے کہ اپنا جو گروتھ ہے, جو اپنا اسکل ہے, اس کو جاری رکھیں. اور اب تو ماشاءاللہ بہت سپورٹ ہے, میں نے دیکھا ہے بہت زیادہ لڑکیاں آگے آ گئی ہیں, اور پیرنٹس بھی بہت سپورٹ کرتے ہیں. جو کم سپورٹ کریں وہ فلی سپورٹ کریں, بیکاز جب ان کی سپورٹ ہوگی تو آگے بھی وہ ہمیشہ گروتھ کریں گی, اور اپنے اسکل کو جو ہے وہ ضائع نہ کریں. اچھا, لاسٹ کویسچن سندس, یہ پوچھنا چاہوں گی کہ کس ایج میں آپ فوٹوگرافی سائٹ پہ آئی؟ میں وہی, جیسے کہ میرا جو ایجوکیشن ہے فوٹوگرافی ساتھ ہی چل رہی تھی, لیکن اگر آپ کہیں میں فل ٹائم کیسے شروع ہوئی 2016 میں, لائک اراؤنڈ 25-26 تھی. You were 16? نہیں, I was not 16, 2016. ہاں 2016, مطلب شروع سے میرے پاس کوئی نہ کوئی چھوٹا موٹا کیمرہ تھا, فلم کیمرہ, کوڈیک کیمرہ, چھوٹا کینن کیمرہ, لیکن اگر اب پراپرلی میں نے کبھی شروع کیا تو وہ 2016 آنورڈ شروع کیا تھا. ابھی آپ کی پروفیشنل ہے؟ ابھی تو پراپر مطلب ٹوٹلی شفٹڈ ٹو اٹ, آفس ہے, پراپر ٹیم ہے, ایڈیٹرز ہیں, اینڈ ایوری تھنگ. اچھا, ګرانو کتونکو دغه یو میسج دی د فیمیل دپاره چې دا هم یو فیمیل یو فوټوګرافر د خپل سوسایټي له راوتې ده, خپل ویډنګس ایونټس لګیا دي, جوائن کوي, هغې کې فوټوګرافي کوي, ډفرنټ هغه هم فیس کوي. زیاتر وي چې فیملی سپورټیو وي, څنګه دی ویل زما پیرنټس هم سپورټیو دي, د ان لاز چې کوم خرګنۍ ده هغه هم سپورټیو دي. نو ګرانو کتونکو د دې نه به اخرنی کوېسچن کوو, خو خپل شیف سایټ ته به هم راځو, هغې لګیا دي کوکینګ کې تپوس کو چې هغې خپل کوکینګ څومره ورسولو او څومره ټایم به مزید اخلي. خوشبو راځي او مخې ته کیم خودو. نورشیروان څومره ټایم به مزید لګي؟ میں تقریباً یو 10 منٹ بنور لگی. 10 منٹ بنور لگی. بریانی تقریباً ریڈی ده. تاسو بریانی ریډي شو؟ اوکې, تاسو ګوره کیمرا کې تاسو کولی شئ. بالکل. ګرانو کتونکو تاسو کتلی شئ موږ سره بریانی ریډي ده چې کوم ینګ جنریشن زیاتر لایک کوي بریانی. هر یو کس نورشیروان همداسې ده که نه, ینګ جنریشن زموږ زیاتر بریانی لایک کوي. تاسو کتلی شئ څومره ټیسټي لګي ټیسټ کړی نه ده. نورشیروان صاحب دا راته ووایي چې دې کې آیل څومره یوز کړل؟ دې کې ما آیل یوز کړل, اول 4 ټیبل سپون ما یوز کړل. چکن فرای کولو کې بیا مې نیمه پیاله واچوله, باقي وریجو لپاره هغې لپاره فرای کړل, چکن او مسالې ټول هغې لپاره هغه ما یوز کړل. هغې نه پس چې کوم دی نو ما وریجې په دم کېښودې, وریجې مې مخکې بویل کړې وې. ګرام بویل کولو طریقه زه اکثر ما نه خلک تپوس کوي, ډېره ایزي ده. کله هم چې تاسو وریجې بویل کوئ,
که بسمتي وي او که سیلی تقریبا که سیلی تقریبا 1 غنټه یا 2 غنټه مخکې هغه تاسو کلاه لوخي کې هغه بګوي لکه صحیح شو پښته او چې کله بویل کوي نو یو ټیبل یا 2 ټیبل سپون پکې تیل اچوي لږ شان مالګه اچوي او لږ شان سرکه نو یې ساده دغه کله ډیر خرازي خماده موریدلې دي باس ټیم خلک ورجو کې هغه واچي دا تور مرچ تور مرچ هغه مچي نو دا هم څه نه نه ټیسټ د پاره ټیسټ لپاره ټیسټ لپاره خرازي کې لکه داسې یو سمل راشي خجی ښه داسې وي او سرکه یو ټیبل سپون اچول دي سرکه یو ټیبل سپون 2 ټیبل سپون اویل او لکه شان مالګه چول دي صحیح شو دغه مزید 10 منټس لګي د دم لپاره بالکل دا دې دم باندې صحیح شو ګرانو کتونکو نو شیروان چې کم دی نو هغه مونږ سره لګیا د کوکینګ کوي نو مونږ راځو یو ورکوټه غونې د میله اور اخر نه بعد راځو خبرې اترې کو اور ګیسټ هم ناسي هم په ویټ کې دي نو وړي غونډې مې چې تاسو مونږ سره اوسئ ویلکم بیک ګرانو کتونکو خبرې کوو راځو د خپل ګیسټ سایډ ته شیف روان دی خپل کوکینګ کوي لږ ټایم واخلو د هغې هم او د ګیسټ سره به خبرې اترې کوو سندس دا راته ووایي لایف کې کوکینګ خو به تاسو کړي بېشک ځکه تاسو زیاتره ټایم ابراډ تېر کړ تاسو خپل وویل زه تللی یم دوبۍ سایډ ته زیاتر ایشیا کنټریز یا یورپ کنټریز وټ ایور کوکینګ کې تاسو سپیشلټي سره څه ډېر ښکلی کوک کوئ لایک رائس شو یا نور پاکستانی ڈشز یا فاسٹ فوڈ کے څه هم وي کوکنگ میں مجھے مینلی تو میں بریک فاسٹ اور اسنیکس جو ہیں یہ اچھے بنا لیتی ہوں صحیح مین ڈشز سے تھوڑا میں تھوڑا گھبراتی ہوں بنا لیتی ہوں لیکن مطلب اتنا زیادہ میں نے کبھی مطلب موسٹلی اب تو خیر جب سے میری بیٹی بھی ہوئی اور بزنس کو فل آن اسٹارٹ کیا ہے تو کوکنگ اتنی زیادہ کی نہیں ہے لیکن ڈرائی آئٹمس لائک جیسے قیمہ کڑھائی گوشت ہو گیا کباب ہو گئے اس طرح کی چیزیں لیکن آئی ایم ویری گڈ ان اسنیکس جب رمضان ہوتا ہے تو وہ جو رمضان کا سارا دسترخوان لگتا ہے نا چاٹ واٹ یہ کباب اور سموسے اور ایوری تھنگ وہ میں گھر میں بناتی ہوں تو یہ چیز میری اسپیشلٹی ہے چاول بھی ہاں بنا لیتی ہوں لیکن ابھی کافی عرصہ ہو گیا بنایا نہیں تو ابھی نہیں پتا کہ ابھی کیا کروں گی صحیح یہ بتائیں کہ آپ کی فیوریٹ ڈش جو ہے فار ایگزامپل ہر کسی کی فیوریٹ ڈش ہوتی ہے بریانی ینگ جنریشن کی آپ کی فاسٹ فوڈ پہ ہے یا پاکستانی ڈشز میں سے میری مطلب آئی وڈ سے 2 فیوریٹ ہوں گی پاکستانی میں ایک مجھے اپنا بیف پلاؤ بہت پسند ہے ایز کمپیئر ٹو بریانی اپنا پشاور والا جو بیف پلاؤ ہوتا ہے اور فاسٹ فوڈ میں پیزا ایکسٹرا چیز بہت سارا چیز اور پیزا اچھا زیادہ تر ٹائم آپ نے ابراڈ گزارا ہے تو وہاں پہ کوئی سپورٹ کرنے والا تھا لائک نہیں کوکنگ کا یہ تھا کہ اس طرح سے ایک تو ہم 2 بندے تھے تو وہ ہاف کوک آئٹمز اور تھوڑا سا صحیح تھوڑا غلط چل ہی جاتا ہے پھر یہ تھا کہ جب کیونکہ وہاں پہ میں آخری جو میرے ACC کے پیپر تھا وہ میں وہاں پڑھ بھی رہی تھی دین آئی واز ڈوئنگ دا فری لانسنگ ایز ویل دین آئی واز ڈوئنگ دا جاب ایز ویل تو وہاں پہ پھر اس طرح سے ہوم کوکڈ فوڈ وہ خواتین دیتی ہیں تو وہ پھر میں منگوا لیا کرتی تھی لیکن یہ میں بناتی تھی خود لیکن میں یہ مطلب بہت بڑے پیمانے پہ میں نے کبھی نہیں بنایا لائک وہ 2 بندوں کا ہوتا تھا تو اس میں تو چل ایڈجسٹ کر لیتے لیکن 2 سے 4 ہوتے تو بس پھر مسئلہ پھر ہو سکتا مطلب 4 بندوں کی 4 باتیں ہوتی ہیں نا کہ یہ اس کو پسند آ رہا ہے اس کو 2 کے تو مجھے تو پسند آ ہی رہا ہے تو اگلے کو پسند آنا ہی چاہیے صحیح ہے بس یہی ہے ہاں یا نہ میں ہوتا ہے اچھا تاسو ACCA تو ہم باہر تلی وہی الٹرنیٹ نہیں ACCA میں نے یہیں سے کیا یہ بھی پیپرز آپ نے پیپرز تو ظاہر انگلینڈ کے ہوتے ہیں لیکن وہ PC میں دیتے ہیں یا میریٹ میں پیپرز دینے کے لیے وہ ہاں اس کے آتے ہیں دارا تو وای چې کله تاسو ACCA کولا یا تاسو فوټوګرافي سایت ته څنګه تاسو یو خبرو کماته چې کله آلته کې هم 2 کسان ووالته کې نو آلته کې ټایم تیرولو دلته کې ټایم تیرولو ڈفرینس تو بہت زیادہ ہے ایک تو وہاں پہ جو ہے بہت سارے ایسے ایکسپینسز تھے جو کہ مطلب ایوری تھنگ واز ویری ایکسپینسو لائک بہت زیادہ کام کرنے کے باوجود بھی نا وہ چیز رہ سی جاتی تھی کہ کچھ وہ اتنا کمپلیٹ فیل نہیں ہوتا تھا ایز کمپیئر ٹو دس پلیس دوسرا یہ کہ وہاں پہ جاب میرا ایک تو یہ تھا کہ ٹف بہت تھا دور بہت تھا دین گھر کے کام دین فری لانسنگ دین اسٹڈیز بھی ساتھ میں آف کورس دیٹ واز ٹف اور پھر اس کے بعد جب میری بیٹی آ گئی تو میں نے کہا یہ ٹف پہ ایک اور ٹف تو میں نہیں اب افورڈ کر سکتی اب میں واپس جاؤں گی اور اپنا بزنس جو ہے پراپرلی اسٹارٹ کروں گی ایک تو یہ کہ مارکیٹ وہاں پہ بہت سیچوریٹڈ بھی ہے
اینڈ اب بندہ اکیلا ہوتا ہے تو پھر ایک بچی کو ڈے کیئر وغیرہ میں چھوڑنا اتنا میرے لیے مشکل پڑ جاتا ہے, پاسبل نہیں تھا. میری پھر مدر نے بھی کہا کہ آئی ول سپورٹ یو, وہ ہے کہ بچی کو آف کورس میں وہاں پہ کام کرتی تو بچی کو کہیں نہ کہیں چھوڑ کے جانا پڑتا, تو وہ پھر فیزیبل نہیں تھا. دیٹس وائی. اچھا, فری لانسنگ آپ کرتی ہے, فری لانسر پہ کوئی ایڈ آپ نے اس طرح دیا کہ دیٹ لائک کوئی ڈیزائننگ نہیں یہاں نہیں کرتی میں دبئی میں اسٹارٹ کیا تھا فری لانسنگ. تو یہاں پہ آپ نے اسٹاپ کر لی؟ یہاں پہ تو میرا اپنا بزنس ہے, اس میں اب کوئی فری لانسنگ نہیں, یہ اپنا پروجیکٹ اپنے کلائنٹس اپنا. تو مطلب ایسا ہوتا ہے نا بعض ٹائم آن لائن کوئی ایڈ دیا جاتا ہے کہ یہاں پہ مطلب انسٹاگرام, فیس بک یہی ہے میڈیا آپ یوز کرتی ہے, لیکن فری لانسر آپ نے اسٹاپ کر لیا. واٹس ایپ بزنس, ہاں یہاں فری لانسنگ نہیں ہے, یہاں اپنا بزنس ہے. یہ اچھی بات ہے. نوشیروان ترازو چې هغه کوکینګ وکړو او کنه بیا راځو خپل ګیسټ سایټ ته سره خبره ترې وشو, ډېر ښکلې خبره ترې وشوې. فرسټ فیمیل چې زه ګورم نو هغې فوټاګرافر د دومره هر څه وکړل, ابراډ لاړل, خپل بیبي هم کیر کوي, خپل لور هم هغې کیر کوي, خپل فیملی هم سپورټ کوي, ورسره خپل بزنس هم کوي. نو دا یو پلس پوینټ دی د فیمیل کې چې هغې خپل لایف څنګه تېروي. نوشیروان دا راته وایي ستاسو ډش ریډي شو یا نه؟ بالکل ریډي دا, د ډش آوټ کوم زما صحیح شو, بالکل ریډي دی. تاسو دم باندې څومره ټایم کېښودو؟ تقریبا دم باندې ما 7 نه 8 منټ 7 to 8 منټس تاسو دم باندې کېښودو. صحیح شو. ګرانو کتونکو زمونږ هر هفته نوې ریسیپي باندې مونږ لګیا یو. نورشیروان مونږ سره دلته کې بلنه کوي, نو فیډبیک ضرور راکوئ, په کور کې ضرور ټرای کوئ, شمع کوکینګ آیل کې ټرای کوئ چې ریزلټ یې ښه راځي. دلته کې ریزلټ مونږ ټیسټ کو, ریزلټ ښه مطلب دا ده چې آیل ښه یوز شي که نه نورشیروان, هغه وایي که نه چې جړې سم وي نو مخکې به هم سم وي. نو چې آیل سم یوز شي او تاسو ښکلې چې کوم مونږ دلته تاسو ته ریسیپي مخکې کو هغه شان کوک شي, نو بیا تاسو ته ښکلې ټیسټ راځي. نو شیوان تاسو دا سرو کوئ, زه راځم د گیس سائٹ ته, هغې نه به هم اجازت اخلو. سندس یہ شمع کوکنگ شو کی طرف سے آپ کے لیے چھوٹا سا گفٹ ہے, سو پلیز. Thank you so much. Have a seat. سندس ډېره مننه تاسو د ټایم راکولو, یو جهان مننه. اور انشاءالله را روانه هفته کې زمونږ ډفرنٹ پروګرامس دي, تاسو نه به هم مونږ فیډبیک اخلو. تاسو خیر کوکنګ خو تاسو نه کوئ, خو زمونږ چې کوم ریسیپیز دي په کور کې یہاں سے اب میں کچھ سیکھ کے جاؤں, ہو سکتا ہے, یہ پلس ہو سکتا ہے. نوشیروان کا سا کویسچن کوئی گیسٹ نا بس جی ہمیں بات پوچھ گیا وہی چیز, مطلب آپ اتنا کہتی ہیں کہ یہ بھی کرتی ہوں یہ بھی کرتی ہوں, پھر بھی آپ کہتے ہیں مجھے کوکنگ نہیں آتی. کرنا نہیں چاہتی. کوکنگ بہت لمبا کام ہے, پہلے چیزیں لاؤ, پھر اس کو پکاؤ, شوق ہوتا ہے نا, پھر کھاؤ, پھر دھو. فوٹوگرافی سے لمبا کام نہیں ہے, کیونکہ فوٹوگرافی کرتے ہیں نا, اس کو ایڈٹ بھی کرتے ہیں, وہ چن چن کے وہ چیزیں نکال لیتے ہیں, یہی ہوتا ہے نا. یہ تو ہے. ہاں چلے آپ ٹرائی کر لیں ریسیپی سے. تھینک یو سو مچ ونس اگین. نوشیروان سا کویسچن تا سکول غواړئ یا نه اجازت بوالو, اور بس جب تک فیڈ بیک رکھیں, ہمارا کھانا ٹیسٹ کر کے جائیں انشاءاللہ کہ آپ کو کیسے لگ رہا ہے. اور آئل آپ کون سے اس سے آپ استعمال کرتی ہیں؟ تیل آج جا کے دیکھوں گی کچن میں کیا ہو رہا ہے. اس سے پتہ چلے کہ آپ کوکنگ نہیں کر رہی. ګرانو کتونکو مونږ سره گیسٹ هم ټایم تیر کو, خبرې اترې وشوې. نورشیروان ډېر ښکلی کوکنګ وکړو, دا به ټیسٹ کوو هم, اور ہم اب دیتے ہیں گیسٹ کو کہ وہ بھی ٹیسٹ کر لے کہ ان کا ٹیسٹ ابھی کیسا. نورشیروان گیسٹ لوگ ہوں بال کی پلیٹ کی واچوي چې ټیسٹ کی. رایتا هم مونږ سره ریډي شوه, سیلډ هم مونږ سره ریډي شوي دي, او اوس به ګورو گیسٹ باندې به ټیسټ کوو چې د هغې ټیسٹ څنګه, ځکه چې ای کوکنګ نه کوي, ګورو چې اوس چللی چوي ته څنګه لګي. دې ته لږ هم تاسو پلیټ کې سرو کوئ. دا و زمونږ نن خپرونه چې کوم کې مونږ سره گیسٹ خبرو اترو کې. نورشیروان رائس ورته کوي اور کباب اوکے بناتی نہیں ہوں لیکن کھاتی. نو راځو گیسٹ په زمونږ ریسیپي ټیسٹ کوي, پته به لګي چې نورشیروان کوکنګ څنګه کوي او د دې ټیسٹ څنګه دی, لایک پته به لګي چې د کوکنګ کې څومره ایکسپرټ دي. You have tried سنگو ټیسٹ څنګه وو؟ ویری نایس. رائس ښه پک شوي دي. هغه رائس وي که نه داسې چې کله بوایل شي نو رائس کې نورشیروان داسې وي چې کله موږ رائس بوایل کړو نو هغې پلس پوینټ دا چې هغه نه کلکې وي دومره او نه نرمې وي. یہی ہے نا؟ بالکل بہترین. ہاں ګران کتونکو دی ټیسټ کو دی وویل چې ښکلې پک شوي دي. اوس به زه هم ټیسټ کوم, پته ولګي چې واقعي ښکلې پک شوي دي یا نه. نو ګرانو کتونکو دا و زمونږ نن خپرونه, خبرې اترې وشوې, کوکنګ هم موږ تاسو ته ریسیپي هم وړاندې شوه. نو موږ له راکړې اجازت د بل پروګرامه پورې وخت کم دی. نورشیروان اخلو اجازت د لوی الله پامان.